बाबा जान अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम बाबा जान ता सिंगे खैर मजी बाबा उस रागलमा द आगड़ ले रिजन ताला रागलम पैसे मेरे लोड़े का ना जी माशाल्लाह खुशहाल छवे खुशहाल छ मले खुश है के बे होसे मैश होसे छते खाजी सरगु नजरम खत्म छ सकोरे में छ जी द गटम सुग निछते आओ बस दब दवागा ने खम हता उस्ताद को बे होसे मल्ला तुम खकारे तास तुम खकारे बाबा जक्स रश मंगर दला خدای خدا خوشاله مو کمیز داره پیسی در که متو خوشاله شه خو اخره که چیزه کلا ستان رو ستاله مو تو هم بجلا شه و وجه سگی دیش به واسه بلا سر من نشته با غیر در لان استا سن کی که تو دکاد نشته اصلا تو خدا بل تسرا من استر کو مدار رو خل سوش ستا خشم مدار در سو گزار نوش نم پلا سو پم داس شما دگاتی نم سو نشته پیش اصلا نشته بابا زمو دلخ خدمت لوجه سجون کی سکون سو زندگی مو بدل شي بده ډیر بدل شي مخ کې بس بالکل ستمن و بالکل بس نو اخین اوس خیم شکر تاسو د پیسې راکړي په دې بس زنه ډاکټر لور شم دا اوس هسپتال ته راړم ډاکټر ته بس ډاکټر شم مختاره بشم دا دوا یې روانم یا نه مال سره کوئی سره کوي بل د زړه ما دوا یې ختمې دي حرام شه چې ختمې دي نشته ناخبم ځان رس راوخنم صحیح ان بس سم گزار روان بس بابا ان شاء الله زمونږ پلان پځای غنا ښه خدمت ورکو او تاسو خدمت په مونږ فرض دي الله تعالی بس تاسو د هر څه زمونږ الله تعالی ته پوسی پورې څنګه متو دا مونږ چې دومره منډه تر لیو دا سه مشرانو سپینګرو خیال ساتو غنا دا ځکه ساتو مونږ ته پته الله تعالی به زمونږ ته پوس کینه مونږ صرف خپل فرض ادا کو نو الله دې تاسو د خدمت لوجه زمون هغه خوشاله شي الله دې رضا شي امين خدای پاک تاسو په هر چا ګران کا امين خدای پاک دې تاسو هر ځای کې امداد امين امين زما به واسه سره امداد کوي خدای دې تاسو امداد امين خدای دې تاسو په چی سره امين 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 الله تعالی دې هغه تاسو تابعدار کړي امين وايي دې خدای پاک داسې توفیق ورکړي چې هر عجز او به واسه سره امداد امين زه خدای پاک ته سوال کوم چې خدای دې تاسو د هر چا مدد وکړي امين امين تاسو زموږ امداد کوي خدای دې هغه امداد امين قدرمنو د بابا جان خبرې تاسو ورې دي بابا لزا اکثر راشم نو ماشاءالله خوشاله شي را دو خوند یره وي شکر دې چې الله تعالی داسې خلکوم به دا کړی دی چې د یو ځای بل نه راشي او زموږ خدمتو کې مونږ پیسې راکړي نو بابا جان ته هم بابا دا مو وایه ستا خدمت په مونږ فرض دی الله تعالی به زمونږ ته پوس کړي خو چې کله زم دي نو بابا اوس تاسو خپل ولید په جړا شي راته او بابا بیا اخر کې صرف دغه خبره کې چې زه بې وسه مزګه جاړم قدرمنو زما د دې ویډیو صرف دا مقصد وي چې زه په تاسو کې احساس پیدا کړم تاسو په خپل چم گاوو کې داسې غریب خلکو خیال وساتئ کوچر زه دې بابا لا راتلم نه د دې بابا ما خبر نه اغستو نو الله دې نگی زما د دې بابا غ جون مسنګو نو قدرمنو د الله درزه را پره خپل چم گاون کې د غریبانو د بغوس خلکو ډیر خیال ساتي الله به من خوشاله وي او زما د داسې مشرانو په جون کې با الله تعالی لګ ډیر خوشاله راولي صحیح ده بابا صحیح بابا دا ټول بچیان ته ګوري کنه د دې دعا کوا او ان شاء الله مزید با چې موږ درکې می جون دیو بابا کنه په جون کې بده الله تعالی خوشاله او ستر روزه وګی خه موږ د سریو مستقبل بچیان یو او بابا دا بنوي چې په دې دنیا زما سوګ نشته ان شاء الله په دې دنیا الله تعالی خو خلق پیدا کړی دي او داسې کیسه خلکو خدمت کوي خو بابا اوس ته ډاکټر سه دوی 9000 روپے به یو اپریشن باندې خاجي مای خا بس مونږ نه پسو بابا مونږ سره یو اول الله دې انسان بسوږي پیسې نشکوري صرف الله مونږ پیدا کړیو سا خدمت له الله نه بسوال کو استاد خدمت له خاله چې الله تعالی ستا خدمت زمونږ نه واخلي سید بابا امين تاسو ټول آباد او خوشاله امين امين خو دې مو همیشه خوشاله امين